ندی سخیر ندی خبر واغسته ندی سخیر ندی خبر واغسته خدای خبر چا ندی اثر واغسته دا بے پروا چې دی یو بل ګرځو زمونږ مینې جوړ نظر واغسته او تاسو مخکې به یو کتاب ویلې و بل یو کتاب ته وې چې زکا چې د قلم په ځای مؤمن د ټوپک سره وا چې د قلم په ځای مؤمن د ټوپک سره وا زکه د خاورې قسمتونه می پردو لیکلی ما ویل ته به د وطن په مینا مست لیونی لیونی تا خو په لاس باندې نامې د جینکو لیکلی بل یو غزل درته وایم چې تختی دی د شونډو نه خندا ولې تختی دی د شونډو نه خندا ولې تا ویل مینه نه کوم نو دا ولې تو خو ګولې رنگ د محفلونو وې ناسته یې د خلکو نه جدا ولې تو خو ګولې رنگ د محفلونو وې ناسته یې د خلکو نه جدا ولې تا نه جوړ زړګی دلته کې پاتې شو تلو کې د قتل را تپشا ولې تل د خپل مین ته وخیرې کړې تل د خپل مین ته وخیرې کړې خېجې دې د خولې نه نن دعا ولې او تا ویل د شاعرو نه مروره یم ګورې د بڼو لاندې پغلا ولې او یو تا ویل د شاعرو نه مروره یم ګورې د بڼو لاندې پغلا ولې او یو څو شعر دي چې اوتر اوتر به د باران کګو شیبو ته کتل اوتر اوتر به د باران کګو شیبو ته کتل بی بی بدرنګ پدرنګ د چت ماتو برګو ته کتل پتش گیډه به باران کې کډی چرته وړم یو خواري مور په دغه سوچ خپلو بچو ته کتل باران ظالم چاته خادی چاته خفګان یاد کی ماته دا سو سانس کې خپل زوړ کچا دالان یاد کی او بل یو څو شعر چې زما د ستړي ژوند ستومانه کیسې راشه بچی واوره مانه کیسې پاپل پاپل قدم واخلا اوچ ډوډۍ په لاس کې مم واخلا زب او زم پردی میچنه کوم په دې بستا د ژوند پالنه کوم طالب ز ډکه جولای راوړمه طالب ډېرې خوشحالۍ راوړمه طالب ډېرې خوشحالۍ راوړمه ډېر زیاته مننه تھینک یو سو مچ درد افلاس کو